أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. دغه کتاب بی شک او بی شبهه د عالمیانو د پروردگار لخوا نازل شوی دی. یقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما اتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. ایا دوی وایي چې دغه سړي یعنی محمد دا قرآن له خپله ځانه جوړ کړی دی؟ نه، بلکې دا حق دی ستا د پروردګار لخوا، تر څو چې ته یو داسې قوم ته خبرداری ورکړي چې هغو ته له تا څخه مخکې کوم ویرونکی نه دی راغلی، ښایي چې هغوی سمه لاره ومومي. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. مغه الله دای چې هغه اسمانونه او ځمکه او هغه ټول شیان چې د هغو په منځ کې دي په شپږو ورځو کې پیدا کړل. له هغه وروسته د خپل سلطنت پر تخت ځلان شو. له هغه پرته نه ستاسې څوک ملاتړ او مرستندوی شته او نه څوک د هغه په وړاندې سپارښت کوونکی. نو آیا تاسې پند نه اخلي؟ تدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعود إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون. غلا آسمان تر ځمکې پورې د نړۍ چارې اداره کوي او د دې ادارې ریپورټ پاس د هغه حضور ته ورځي په یو داسې ورځ چې د هغې اندازه ستاسې د شمیر له مخې یو زر کاله ده. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. هم غداي په هر پټو ښکارا باندې پوهي دونکي بر الله سيو مهربان دي. الذي احسن كل شيء خلقه وبدا خلق الانسان من طين. هغه چې هر شی پیدا کړ ډیر ښه پیدا کړ. هغه د انسان د هستونې پیل له پخې شوې خټې څخه وکړ. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. بیا یې د هغه زوزات له یوې داسې څڅنده جوهر څخه پیدا کړ چې د حقیرو اوبو په څېر دی. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. بیا یې هغه ته سمون ورکړ، هغه یې بې عیبه بې نیمګړتیا جوړ کړ او په هغه کې د هغه روح پوکړ او تاسو ته یې غوږونه درکړل، سترګې یې درکړې او زړونه یې درکړل. تاسې بیخي لږ شکر ویستونکي یئ. قالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. او دغه خلق وایي کله چې موږ په خاوره کې ګډوډ شوي اوسو نو آیا موږ به بیا له نوي سره پیدا کړی شو؟ اصلي خبره دا ده چې دوی له خپل پروردګار سره یو ځای کېدل نه مني. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. دوی ته ووایه د مرګ هغه پرښتې چې پر تاسې معذفه کړی شوې ده، تاسې به په پوره بشپړه توګه تر خپلې قبضې لاندې راولي او بیا به تاسې د خپل پروردګار لوري ته راوګرځول شئ. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا
نكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. کاش کی تو وینه هغه وخت چې د مجرمان زوړن سره د خپل پروردگار په وړاندې ولاړ وي، په هغه وخت کې به دوی وایي ای زمونږ پروردگار، مونږ خو ولیدل او وام اورېدل، اوس مونږ بیرته ولېږه تر څو مونږ نیک عمل وکړو، اوس زمونږ باور غلی دی. لو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. جواب کې به وویل شي که مونږ غوښتلی نو لا پخوا به مو هر نفس ته د هغه هدایت ورکړی و، خو زما هغه خبره ترسره شوه چې ما ویلي وو چې زه به دوزخ له پیریانو او انسانانو ټولو څخه ډک کړم. ذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. نو اوس د خپل دغه عمل خوند وڅکئ چې تاسې د دغې ورځې ملاقات هیر کړ، مونږ اوس تاسې هیر کړی یاست، نو وڅکئ د خپلو کړو په مجازات کې د همیشني عذاب خوند. د دې آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجب کیږي. انما يؤمن بآياتنا الذين اذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. زمون په آیاتونو باندې خو هغه خلک ایمان راوړي چې دغه آیاتونو په اورولو سره چې کله هغو ته نصیحت کیږي نو په سجده پرې وځي او د خپل پروردګار له ثنا ستاینې سره د هغه پاکي بیانوي او لویي نه کوي. تجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. ارخونه له بسترو څخه بیل وي، خپل پروردګار ته له ویرې او هیلې سره خپله غوښتنه وړاندې کوي او څه روزي چې مونږ هغو ته ورکړې ده له هغې نه د خدای په لار کې لګښت کوي. لا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون. نو د خوشحالۍ او زیری کوم وسایل چې د هغو عملونو په مکافات کې د هغو لپاره پټ کړای شوي دي هیڅوک پرې خبر نه دی. فمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون. ښه، نو آیا دا کیدای شي چې څوک چې مؤمن وي هغه دې د هغه چا په څیر شي چې فاسق وي؟ دغه دواړه نه شي برابرېدی. کومو کسانو چې ایمان را وړی دی او غوره عملونه یې کړي دي د هغو لپاره خو د جنتونو استوګنځای دی د مېلمستیا په ډول د هغو د عملونو په بدل کې. أما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. حكم كسانو چه فسق ورکڑای ده هغو هستوگن زایدو زخته، هر کله چې هغوی له هغه نه وتل وغواړي بیرته به په هغه کې وغورځول شي او هغو ته به وویل شي چې اوس د همغه اور د عذاب خوند وڅکئ چې تاسې هغه دروغ ګاڼه. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. له هغه لوی عذاب نه مخکې به مونږ په همدې دنیا کې د یو نه یو واړه عذاب خوند په دوی باندې څکو، ښایي چې دوی د خپلې سرکشۍ له کړنلارې نه راواوړي. من اظلم ممن ذکر بآیات ربه ثم اعرض عنها
يقنون او له هغه نه به لوی ظالم څوک وي چې هغه ته د هغه د پروردګار د آیاتونو په وسیله نصیحت وشي او بیا هغه له هغو نه مخ واړوي له دغسې مجرمانو نه موږ غچ اخیستونکي یو لقد آتینا موسی الکتاب فلا تکن فی مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني اسرائیل لدينا مخي من موسى كتاب ورکرائي دائنو يعني بايدا همغشي پا در كول كي دوك استاد شك نوي هغا كتاب من دا من اسرائيل لپارا هدايت گرزا ولايو جعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون او کلا چه هغوی صبرو کرا و زمون پا آياتونو بانده باورو کرن نو په هغو کې موږ داسې لارښوونکي پیدا کړل چې زموږ په امر یې لارښوونه کوله ان ربک هو یفصل بینهم یوم القیامة فیما کانوا فیه یختلفون په یقیني توګه به همدا ستا پروردګار د قیامت په ورځ د هغو خبرو فیصله وکړي چې په هغو کې بني اسرائیلو په خپلو منځو کې سره اختلاف کړی دی ولم یهد لهم کم اهلکنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون او آیا دغو خلکو ته په دغو تاریخي پیښو کې کوم هدایت نه دی په برخه شوی چې له دوی نه مخکې موږ څومره قومونه هلاک کړي دي چې د هغو په مینو کې نن ګرځي راګرځي په دې کې غټې نښانې دي آیا دوی نه اوري ولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون او آیا دغه خلکو هیڅ کله نه دي لیدلي چې موږ د یوې شاړې ځمکې لوري ته اوبه جاري کوو او بیا له همغې ځمکې نه هغه کښت راټوکېږي چې له هغه نه هم د دوی څاروي خوراک کوي او هم دوی په خپله آیا دوی نه ویني ویقولون متى هذا الفتح ان كنتم صادقين دغه خلک وایي چې دغه فیصله به کله وي که تاسې ریښتینی یې يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون دوی ته ووایه د فیصلې په ورځ به ایمان راوړل د هغو خلکو لپاره هیڅ ګټور نه وي چې هغوی کافر شوي دي او بیا به هغو ته کوم مهلت ور نه کړی شي اعرض عنهم وانتظر انهم منتظرون کنو دوی په خپل حال پریږده او انتظار باسه دوی هم منتظر دي.